بسم الله الرحمن الرحيم شروع کوم پنوم د الله چې بخون کې مهربان دی. قل اعوذ برب الفلق من شر ما خلق ومن شر غاسق اذا وقب ومن شر النفاثات في العقد ومن شر حاسد اذا حسد. وایا زپنا غوارم پرب د سبا پوری د هر هاغه سیز د شرنا چې هغه پیدا کړي دي او د شپې د تیارې د شرنا کله چې هغه خورشي او په غوټو کې د پک وهنکو سړو یا خزو د شرنا او د حاسد د شرنا کله چې هغه حسد وکړي.